की गरिमा को तफसीर की सूरत में तरवीज़ी रवाज जिक्र कई यौम यक़ूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन से सख्त रवान साहब किताब की गत हराम रफल खैर के यौम यक़ूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन कल्ला इन किताबुल फुज्जार लफी सिज्जीन और बस इस सूरत इंशाक़ाक़ के वगैरह इज़ा शमाउ शक़्क़त व इज़्ज़त लिरब्बिहा व हुक़्क़त व इज़ल अर्ज़ु मुद्दत व अलक़त मा फ़ीहा व तख़ल्लत वाज़िनत लिरब्बिहा व हुक़्क़त क़यामत के हालात दारेंगी वलो क़यामत की इस बात क़यामत बेगोर सूरत बुरूज की बयान इस बात क़यामत हम इन बशरबिका इन्नहु हुवा युब्दिउ व युईद इन्नहु हुवा युब्दिउ व युईद अल्लाह बिदा की मखलूक जरा बे वापस कहीं मैदान क़यामत की इन्नहु हुवा युब्दिउ व युईद इन्नहु दाव बयान इस बात क़यामत नूह घट सूरतों की मुबारक दी किरागरी मुद्दा से सूरत नशे जहागा खाली देना दाव बयान मकासिद अरबाउ आलियो कुरान करीम तौहीद रिसालत सदाकत किताब ईमान बिल आखिरह वस इस्तराज़ात मुशरिकीन बिहाज़िल मकासिद बयान अदा सरूर मुत्ताना अदा मकासिद कल कल कुरान करीम पोयो सूरत की राजम की ओगोरा ददीर फर मिसाल शल कुरान नवरा नंबर कद उच्च बकरदा जिक्र न बे बे दाम सर जिक्र कल कल पोयो सूरत की दाम मकासिद कल यौम मखी कल अबर मखी की सूरत यूनुस गोरा दिल कातुल किताबिल हकीम इस सदाकत किताब अकान अल्लाह शाजमन अरहैना इला रजुल मिनहुम सदाकत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबे इस बात मसले तौहीद इन रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी दे मकसद इन रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति फी सित्तति अय्याम फी तफरीद मसले ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़अबुदूहा दे मकसद मसला तौहीद उस मसला क़यामत इलैहि मरजिउकुम जमीआ वअदल्लाहि हक़्क़न ज़रूर वाला मकासिद फजी की जिक्र कर दावल सदाकत किताब माखज दिल कायातुल किताबिल हकीम देम सदाकत रसूल माखज अकाल लिन्नास अजमन अनहैना दे मसला तौहीद माखज ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़अबुदूहा ज़रूर इस बात क़यामत इलैहि मरजिउकुम जमीआ दजसामत से ऊंची कि भेजने मरंदाजी खदत रामी शनासम बाहर रंगी कफाही जाम में फोड़ चिता मसामी तखई जके और पराच गोरी समदस दिन चिदा सदाकत किताब शुदा सदाकत रसूल चिदा इस बात क़यामत शम इलैहि मरजिउकुम जमीआ वअदल्लाहि हक़्क़न ये गुरु सूरत हूद के बयान दी मसामी सूरत हूद के बयान द मकासिद अरबा वालिद कुरान करीम दावल सदाकत किताब किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर और बसी बेहतरीन नंबर अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह तौहीद अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह रिसालत इन्ननी लकुम मिनहु नज़ीरुम व बशीर अब ये क़यामत तगोरा इल्लल्लाहि मरजिउकुम व हुवा लैना सूरत आयत तगोर क़यामत की ना क़यामत मुबारक है इल्लल्लाहि मरजिउकुम व हुवा ला कुल्लि शैइन कदल तेम जरे वाला मकासद सरोर वाला मकासद राजमकम अवल सदाकत किताब किताबुन उहकिमत आयातुहुम दे मसला तौहीद अल्लाह दे द्रीम जिक्र करेवा दे मसला तौहीद अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह द्रीम रिसालत इन्ननी लकुम मिनहु नज़ीरुम व बशीर ज़रूर इस बात क़यामत इल्लल्लाहि मरजिउकुम व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर इल्लल्लाहि मरजिउकुम दार की साथ मशकुशी सूरत सबा की दा मज़मून दा मज़ामिन फजील रखे मान राजी कल कल दा सरूर वाला मकासद दा जमा कई फयौ आयात के यो आयात के रावणे ऊपर सूरत निसा पिंजम सिफारा यो सुरश फक दर्शम नंबर आत सरूर वाला मकासद पे यो आयात की जमा करी दी या अय्युहल्लज़ीना आमनु आमिनु बिल्लाह तौहीद आमिनु बिल्लाह व रसूलिही रिसालत वल किताबिल्लज़ी सदाकत किताब वल किताबिल्लज़ी उनज़िला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़बल व मन यकफुर बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर दारा वल यौमिल आखिर इस बात आखिरत वल यौमिल आखिर फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन बईदा दिया आयात के सरूर मकासिद आयत कुरान करीम तौहीद रिसालत सदाकत किताब ईमान बिल आखिरह इन सुमर ज़ुर अल्लाह बदे मकासिद ज़िक्र मुशो ज़िक्र हिदायत मकासिदी आयत कुरान करीम सदा तौहीद रिसालत सदाकत किताब ईमान बिल आखिरह दार की फदी व सलबान शवाहिद पदे मसला बाने पदे सरोर मकासिद माने ज़कदा अहम मकासिद दी शवाहिद पदे मसला बाने उगर सदना शहादत अल्लाह बिसदाकतिल किताब शहादत अल्लाह बिसदाकतिल किताब सदाकत किताबाने अशवाहिद अला हादिहिल मकासिद शवाहिद गवाहिद अल्लाह पर सदा पदे मकासिद आयो द कुरान करीम बाने उगर सूरत निसा बयान द शहादत अल्लाह मसले पर इस बात सदाकत किताब सूरत निसा आखिर की जिक्र कई शहादत अल्लाह बि सदाकतिल किताब शहादत अल्लाह बि सदाकतिल किताब सदाकत किताब बाने सूरत निसा आखिर
दारंगे शहादत अल्लाह बि सदाकत रसूल ब मसले तौहीद बानी मसले तौहीद सदाकत दारंगे इस्बात आखिरत बानी। सूरत निसा सूरत निसा यो सुर शख्स पेतम नबरात लाकिन अल्लाह यशहदु बिमा उनज़िला इलैका अंज़लहु बिइल्मिहि वल मलाइकतु यशहदून। अल्लाह गवाह दे पा किताब बानी के काफिर न मनी नदी मनी लाकिन अल्लाह यशहदु बिमा उनज़िला इलैका अल्लाह गवाही के पा किताब बानी जिता तरा लेके अल्लाह ले करे दे लाले करे अल्लाह दी किताब दर मुताबिक बखबरा वल मलाइकतु यशहदून का काफिर इनकार कई दी दा इनकार सदर दर सीगी देता वल मलाइकतु यशहदून फरिश्ते गवाह दी फदे मसला बानी वल मलाइकतु यशहदून कफा बिल्लाहि शहीदा यौद अल्लाह का गवाही काफिरा दारंगे शहादत अल्लाह बिर रिसालत व रिसालत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बानी। सूरत रात आखिरने आयात शहादत अल्लाह बिस्बात रिसालत इस्बात रिसालत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने व यक़ूलु लज़ीना कफरू लस्ता मुरसला वाय काफिर चित पैगंबर ने व कफा बिल्लाहि शहीदा व यक़ूलु लज़ीना कफरू लस्ता मुरसला। सूरत रात आखिरने आयात व यक़ूलु लज़ीना कफरू लस्ता मुरसला क़ुल कफा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम मन इंदहु इल्मुल किताब शहादत अल्लाह शहादतुल मलाइका शहादत अल्लाह शहादतुल मलाइका वाय काफिर चिनीति पैगंबर क़ुल कफा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम मन इंदहु इल्मुल किताब व काफिर अल्लाह गवाही कौन के फमा में जमा में सासु के व मन इंदहु इल्मुल किताब आओ तो काफिर गवाही की चागा साइलम दे किताब दे चागा जिब्रील अलैहिस्सलाम दे शहादतुल्लाह शहादतुल मलाइका शहादत अल्लाह शहादत फरिश्तों व सदाकत किताब बानी व सदाकत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बानी शहादत अल्लाह शहादत फरिश्तों अला तौहीद व मसले तौहीद बानी। सूरत आल इमरान वल्लसम नंबर आयात शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वल मलाइकतु वल इल्म कायमन बिल क़िस्त वल्लसम नंबर आयात शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्ला हु वल मलाइकतु वल इल्म कायमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाह गवाही के बदे मसलमान जन्नत व जुक मददगार का साथ दरवाम करे अल्लाह फरिश्ते बदे मसल गवाही खावंदान दायर मर सैयद मगम गवाही बदे मसलमान कायमन बिल क़िस्त हो सैयद कायमन बिल क़िस्त दायर साहब गवाही दा कायमन बिल क़िस्त वला दे हर गवाह पे इंसाफ बानी ला इलाहा दा समरा ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। शहादत अल्लाह बित तौहीद शहादत फरिश्तों बित तौहीद व दा शहादत अल्लाह बिस बात आखिरत बानी। सूरत यूनुस 53 नंबर आयत शहादत अल्लाह बिस बात आखिरत बानी। सूरत यूनुस 53 नंबर आयत सूरत यूनुस 53 नंबर आयत वस्तंबिऊनका हक़्क़ुहु वस्तंबिऊनका हक़्क़ुहु तो कोस के सान शदा क़यामत रिश्ते दे 53 नंबर आयत सूरत यूनुस यूनुस में सिपारा वस्तंबिऊनका हक़्क़ुहु क़ुल ई व रब्बी इन्नहु लहक़्क़ु मा अंतुम बिमुजिज़ीन नबोद के चदा क़यामत के रिश्ते दे और तो आया वो औ कसम मेरी फरक समा बानी यकीनन ता क़यामत रिश्ते दे मा अंतुम बिमुजिज़ीन। अल्लाह अमर के नबी अलैहि सलाम दा कसम सिर्फ इस बात तक क़यामत बानी दा इमली का जिक्र की जिदरी सूरत दी बदरी सूरत की अमर दा अल्लाह ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कसम कौर सिर्फ इस बात की इस बात ता खैरत इस बात तक क़यामत बानी यो दागे न दादे वल ई व रब्बी इन्नहु लहक़्क़ु मा अंतुम बिमुजिज़ीन वो कसम मेरे फरज हमारे जदा कुरान दरिश्ते मा अंतुम बिमुजिज़ीन नी तसला सिदुल की अज़ाब इलाहिना देव सूरत सबा देव के भाई के अमर दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता इस बात तक क़यामत बयान तक क़यामत बानी। द्रीम नंबर आयत तो सूरत सबा वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू ला तातीना अस्साअ क़ुल बला व रब्बी लतातियन्नकुम आलिमुल गैब क़ुल बला व रब्बी लतातियन्नकुम आलिमुल गैब वो कसम मेरी फरब जमा पर जखामा क़यामत बता सरादी न तरफ न अगर अब जमा चाहे कोई बगैर बानी ला जमान हम इसकाल ज़र्रतिन फिस समावाति वल आखिरत नश पटे ने अल्लाह ने फंदाजीर सारी बार जशन आसमान के लिए फजमा के साजरात बदन का आसमान तवखीजी कज़मा के लत पर नश पटे ने नवडु के दिन अलल हिदी दिन इल्ला फी किताबिम मुबीन माटोल दी फैम अल्लाह के अमर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब कसम कौर सलाम और इस बात तक क़यामत बानी। द्रीम सूरत और सूरत तगाबुन अव्वल नंबर आयत तो सूरत तगाबुन अमर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता इस बात तक क़यामत बानी अमर नबी अलैहि सलाम ता ज़ामल लज़ीना कफरू अल्ला युबासु
خیال کوي کافر عقیده ساتي کافر چې دې ورشي ورته کېدل قل بلا وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير او قسم من فرض زما باندې چې خامخا تاسو ورته کېږي بیا به تاسو له خبر درکولې په اعمال تاسو باندې دا په الله باندې اثر ده شهادت د الله بالمقاصد الاربعه شهادت د ملائکه بالمقاصد الاربعه د دې وجه دا اهم مقاصد او مقاصد عالیه د قران کریم دي مستقل سورتون الله فدیر علی کړی دي مستقل سورتونه په اثبات د مقاصد اربعه عالیه او قران کریم باندې مستقل سورت په اثبات د رسالت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سورۃ ضحا چې باندې کې صرف ذکر د اثبات د رسالت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د راغله د فارت سره دا سورۃ ضحا والضحا والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ټول کې د سلیم ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يأتيك ربك فترضى لم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر واما بنعمت ربك فحدث مستقل صورت په مسلې اثبات د قیامت باندې مستقل صورت په اثبات د قیامت باندې سورۃ الزلزال چې صرف د قیامت ذکر به نشته نه پکشته نور څه نشته یو سیدا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك وحالها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا ټول په اثبات د قیامت دار جملې د سورۃ النجم صرف اثبات د قیامت په مستقل سورۃ کې نازل شوی سورۃ قارعه القارعه ثم القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فاما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية واما من خفت موازينه فأمه هاوية وما ادراك ما هي نار حامية مستقل سورۃ مسلې توحید باندې سورۃ اخلاص چې صرف مسلې توحید به ذکر ده سورۃ اخلاص اخنه سورۃ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا ذکر سورۃ اخلاص ویل کېږي مستقل سورۃ په څلورم مقصد باندې صداقت د کتاب دی صداقت د کتاب سورۃ سورة ليلة القدر ليلة القدر إنا أنزلناه في صرف بيان صداقت كتاب إنا أنزلناه بيان عظمت القرآن الكريم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام دا شپې الله پاک دونه خیر او برکت ورکړي چې نزول شروع نزول د قرآن کې شو سلام هي حتى مطلع الفجر دا ذکر مقاصد عالیه د قرآن کریم شهادت الله بهذه المقاصد شهادت فرشتو بهذه المقاصد مستقل سورتنا فبارات دي مقاصد کې دی وجنه دا شو مقاصد عالیه د قران کریم اعتراضات المشرکین اعتراضات المشرکین بهذه المقاصد د توحید متعلق کې ذکر شو اتباع الظن اتباع الاباء ابتداء تحیل بالوسائل الشرعیه قیاس فاسد ابتلاء على الله مقدر قرآن متعلق او دارنګ د پیغمبر متعلق اعتراضات اجمالی خاکه داغي پیغمبر متعلق اعتراضات مشرکین دا چې کله مجنون ورته وي کله ته ساحر وي کله ته شاعر یا شاعر وي کله ته کاهن وي کله وي کله تنین زماجزات پیش کوم ته مطالبه لکه چې رښتیا پیغمبر استاد ری پولیس کې دی فرشتي استاد ګرځي لکه څنګه چې یو وزیر صاحب یو یا حاکم صاحب څنګه مخه پولیس باډي ګارد وي استاد نه باډي ګارد فرشتي وي دا مختلف اعتراضات ذکر کوي قرآن باندې اعتراضات مشرکین دا درځانه جوړه د عربي لسان والے قرآن په عربي لسان والا دي دا تا ته څو کوي چې تراجمي داغینه یاغینه زکه دا ستاسو مفترا دي د ځانت کې د ځانت چې ځانه جوړه دا مختلف څو کې موږ ذکر کړیو چې قرآن صداقت او ارشاد دا د لازم ملزمدار اعتراضات کې په دوړ باندې کوي اعتراضات مشرکین په دا باندې او داغه جوابات اصل په بیان دا اعتراضات کې هغه سورۃ فرقان سورۃ فرقان کې هغه اعتراضات په دوړ مقاصد باندې راول ګورا سورۃ انبیاء چې کوم د متعدد پیغمبر متعلق چې کوم اعتراضات د مشرکین دي سورۃ انبیاء کې تفصیل ذکر کړي لومبه اعتراض مشهور اعتراض د مشرکین چې د نوح علیه السلام روان دي تر دې زمانه پورې حتی کې چې وسم بریه دا قائل دي چې مشرکین قائلون هل هذا الا بشر مثلكم
सूरत अंबिया यो इतराज हल हाजा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम द्रेब बरात हल हाजा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम ये बने आदम दे सास वंदे सफदरे तेरे चित तवहकी के बच्चा तरीकी दा इनकार द बशरियत पैगंबर ने दायो कदीम आकिदल कुफार दा नन सवा बरीला चिदा ताल सुन्नत व जमात यो दा शनशन कम फटकी वाली او دا दुग दुग में सुनियो जर तस्वीर दूसरा तस्वीर वसर सही आमीन दा के बशांद काफिर बार साथी के बात के पैगंबर बशर न दे बल्कि नूर दे अल हादा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम ने दा मगर बने आदम दे साज वंदे दे में तरास अवता तू न सहर सड़े जादूगर दे न तासुर जादू मने अवता तू न सहरवान तुम तुबसिरून दा जवाब قل رب قال ربي لا يا ربي يعلم القول في السماوات قال وقل دعا قرات رزق په دې شکل ذکر ہے هو رب زما پوهه پوهنا باندې پاسمانونو کې بدلو کې صاحب خدای ترازات الله پاک پیژني او هو السميع العليم د دې بدل درکې درې اعتراض بل قالوا اضغاث علامه بلکې وای مشرکین په اعتراض ولانه دي بل اعتراض دا کې چې دا پراګاندا خبرې نه به تعبیر کې هو اسرا سلام اعتراض نه بل افترا مفتری دي ځان دا قرآن جوړ کړي دي نه او به پنځم بل هو شاعر دي شاعرانه خبرې کوي او چې دا نه بشر وي او بیا موحد شيء مفترم نوي شاعر من فلياتنا بآيات كما ارسل الاولون في ذلك من تمام جزاء لقسم شراغ شنورم بیا موجود باندې اداره د شپږم اعتراض جواب ما امرت قبلهم من قريه اهلكناها جوابات شروع شو ما امرت قبلها من قريه اهلكناها ما نورا وړ مکه دینه چې کړي چې موږ هلاک کړي واغي معجزات طلب کړي او الله تعالی معجزات پیش کوي بهرانول ما امرت قبلهم من قريه اهلكناها فهم يؤمنون دا دړم به اعتراض جواب هل هذا الا بشر مثلكم وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسالوا على الذكر ان كنتم تعلمون درالي چارالي ومنغ سمرالي کې مونږ مگر بني ادم ان مخینه بیا ټول من جنس البشر ومن جنس الملائکه نو ذکر رجول انوثت او ذکورت په فرشتو کې راځي دا په انسانانو او جناتو کې راځي وما ارسلنا قبلك الا رجال سن من جنس البشر دغه موږ سره مخکې انبیاء علیهم السلام هغه جنس البشر نو سړي نوحي اليهم فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون ان كنتم لا تعلمون اعتراضات مشرکین میں من ذکر کا اصل فدی کی سورۃ فرقان دے اصل فدی اعتراضات کی مشرکین کی سورۃ فرقان اصل دو سورۃ فرقان داغی اعتراضات یو اعتراض داغی ذکر کئی وقاد قرآن متعلق وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه وعانوا عليه قوم اخرون اعتراضات المشركين تو قرآن متعلق در رسالت متعلق وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه واي کافر رضا قرآن مگر دروغ دی رضان جوړ کړي دي وعانوا عليه قوم اخرين اعلت بيد سبدي باندې قوم بل فقط جاءوا ظلما وزورا دراتو کدي کافر یولي ظلم ته قرآن ته مفترا ہوا او دروغ وتویل وزورا بدروغ اسرا بل اعتراض وقال اساطير الاولين كتبها فيتمنى عليه بكره واسيلا موعدا کافر چې دا دی واقعات لومبانو دا ځړې مجرد مولانه وسم ته دی وسم دا کافر نسیدا شوی لیکري دا غیر فیتمنى عليه بكره واسيلا د ورسې چې سار مازګر جواب سو سنهار کی یک لوهار کی قل انزله الذي يعلم السر في السماء دا مفترا نه دی ځان جوړ کړی شوی نه دی اساد الاولين دی انزله الذي يعلم السر لګره دې قران دا غزا چې کوئی کې پټ خبر باندې کې بس مان کې وشي فزم کې وشي ساس دای اعتراضات الله تمارم دي دا به سه اعتراضات هو دې سمدس په عذاب نه راولي انه كان غفورا رحيما باعتراض مشرکین در رسالت متعلق وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق وای مشرکین په اعتراض کې څه دي پیغمبر درا چخراق ته محتاج دي ويمشي في الاسواق بازارونو کې ګرځي لولا انزل اليه ملك او چې پیغمبر در په خامه خاص باډیګار خو لسه ګرځي ولذا لګلش په دبانه فرشتہ فيكون معه نذيرا دا بل اعتراض او القاله کنز یا چې پیغمبر د خامه غزانه د ورسې چې خلق په ډله پیدا کې خلق باندې تقسیم کی ورګل چې د خزانه او تكون له جنته یا باغوی خامخ خپل حالت دیکھي چې خوراک کوي دا وینا حاصل دار وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا وای ظالمان تاسو ته بدل کوي مگر دیو سړي چې هغه جادو کړی شوی دی ورته شوی دی انظر كيف ضربوا لك الامثال فظلوا فلا يستطيعون سبيلا وذي اعتراضات جوابات یو جواب تبارك الذي انشا جعل لك خيرا من ذلك دی باغونه د دنیا غواړي کله الله باغو چې به قادر دې در بګی تا ورته دی باغونه د دنیا نه باغونه د جنت تجري من تحت
الانهار به تفصیلی جوابات وګوره په شلم نمبرات کې عمر صلی ندی ترا جواب جمالحات هذا الرسول ياكل الطعام من جنس البشر ده عمر صلی قبل من المرسلين الا انهم لا ياكلون الطعام ويمشون في الاسواق دار پیغمبر دروازه منو چاغه دي خوراک نه کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه هم طعام خوراک ګرځیدل په بازارونو کې ضرورت بنا باندې وجعلنا بعضكم لبعض فتنه تصبرون وكان ربك نصيرا اعتراض المشركين جواب وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل عليه الملائكه فرشتي د تراش مخامخ ته متوجه دا پیغمبر دی ویا کسان چا کدر صادر فیشي زمونږه منکر د قیامت نور د لګرش په دبانه فرشتي یا موږ په خپل رب راشي موږ ته وي او لنا ربنا لقد استكبروا ذا اعتراضات دي کوي د صدن کوي لقد استكبروا نسترشادن لقد استكبروا هي انفسهم عتوا كبيرا ځان غټ کړي دي په خپل سرونه کې عتوا كثيرا كبيرا سرشن کې دي سرکشي لرا عتوا كبيرا اعتراض مشرکین دشم نمبر آیات کې د قران مطابق وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده كذلك وای کافر په اعتراض کې وای الله لکه چې په دغه قران په یو ځل باندې دا لګ جوړي موږ ته چې دا ماته وایي کې کله الله کتاب په یو ځل باور کړی شوی لو قال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده كذلك موږ هم دا رنګ لګ را لګو لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا چې مضبوط کوم په دې باندې ساز ورتلناه ترتيلا ولوم دې فؤاد كماني رتلناه ترتيلا حاصل ولا جاتونك بمثل الا جئناك بالحق يا ابن جزي معنى کیا تفسیر کی بشبهه ولا ياتونك بمثل راتن کی دا کفار تا ته اعتراض باندې اعتراضاتنا الا جئناك بالحق الجواب رات کو موږ ته په جواب دا غي باندې لګم کی جوابات ذکر شو اعتراضات هم ذکر شو جوابات هم ذکر شو راتونك بمثل الا جئناك بالحق راتن کی تا ته اعتراض باندې اعتراضاتنا په شوبه باندې شبهاتنا الا جئناك بالحق موږ رات ته کو تا ته جواب دا غي باندې احسن تفسیرا په ډېر کې بیان سره واحسن تفسیرا دا اعتراضات مشرکین او قران باندې په کې صداقت رسول سلام باندې کې داغه جوابات او اعتراضات د مشرکین په قیامت باندې اعتراضات د مشرکین په قیامت باندې نه لګو سورۃ سبان شروع کیږي انت کې داغه اعتراض ذکرو کله بداوي چې څنګه عقل نه بعید چې سړی انسان دې ټوکړي شي ذره دي شي هغه دې به ژوند کیږي نه به درا ژوند کیږي وګوره سورۃ سبا اعتراض مشرکین کله قرآن کریم اعتراض جواب دوڑا ذکر کی کله اعتراض ذکر کی جواب ذکر نہ کی کله جواب ذکر کی اعتراض نہیں وقال الذين كفروا لا تاتينا الساعه اعتراض کافر وقال الذين كفروا لا تاتينا الساعه وای کافر نشرات د قیامت قل بلا وربي جواب قل بلا وربي لتاتينكم عالم الغيب لا يعلم مثقال ذره في السماوات ولا في الارض اعتراض مشرکین ګوره په نمبر آیات وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزق انكم لفي خلق جديد وای کافر او خدای نم تاسو بداسي سړي باندې چې عقل خلاف خبره کې خبر درکې تاسو عقل چې تاسو ټوکړي شي په کامل ټوکړي کې دوسا تاسو به پیدائش نه کی افطر علی الله کله بعد سره دو خبر نه خانه یا درو جوړ کړی دی الله باندې درو غدا ام به جنایا سړي ونه دي دماغ خراب شوی دي بل الذين لا يؤمنون جواب بل الذين لا يؤمنون بالاخره في العذاب والضلال بعيد بلکې کافر کیا کسان چې نه کې په آخرت باندې دي د عذاب کې گمراهي لوي کې دي د عذاب گمراهي کې اعتراض د مشرکین په قیامت باندې وګوره به سورۃ احقاف نا سورۃ احقاف جلالی استبعاد د مشرکین د قیامت نه اعتراض د مشرکین په دې باندې سورۃ احقاف بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب دا عجیب خبره ده اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد چمنګ امر شو منګ خاور شو ذلك رجع بعيد دا پس کې دل دا کلن دا جواب قد علمنا ما تنقص دا جواب ان استاس ذرات بدن بارز کوی هم استاس ذرات بدن سره جمع کولم شما دا بیان اصل جواب ده حاصل دا جواب ده اترنا استاس ذرات بدن کر خاور سرت پر چې لیکن ما ته معلوم دي مان پټې دي نشي به دا براج مکور کے قادر مذکا فرم ينظر الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من خروج دارنگی سورۃ الصافات گورا مکہ سورۃ الصافات کے اعتراض مشرکین کو اس بات پر قیامت باندې اعتراض جدا سرنگی چې انسان زره شي او به هغه وقالو زره چې به راجون دی کیږي
اذا متنا وكنا ترابا شپارسم نمبر آیات اذا متنا وكنا ترابا کترا و میزام انا لمبعوثون او اباؤنا الاولون چمړ مړ شومنګا خار شومنګا او اډو کیو ګرځو وینا لمغه به جون دکیګو او باز من کلارانو بني قل نعم وانتم داخرون او تاسو بجون دکیګو تاسو بس ذلیل به باو کې به کمانه لیکن مدر موفین فانما هي سجره واحده تذكر قرار کانه ده الله د قدرت پر نسبت باندې فانما هي سجره واحده فاذا هم ينظرون فانما هي سجره واحده فاذا هم ينظرون باعتراضات مشرکین وګره تفصیلا اعتراضات مشرکین په قیامت باندې سورۃ النازعات اعتراضات مشرکین چې د بعید ګرځول دا کله چې انسان دې سره سره شي هغه دې بیا راځون دی کیږي اذا كنا اذا من نخرها چې شومنګا چې سره سره بیا موږ راځون دی کیږي سورۃ النازعات سورۃ النازعات اذا كنا قلوب افسات يقولون اعتراضات لسما ورسل الله سماعت شروع کیږي يقولون انا لمردودون في الحافر هواي مشركين بترات کی ولمن واپس کول شهادت دم بن کی اذا كنا عظاما نخرا چشمنګاډو کی او ډاډو کی زرا زرا بوسیدا قالوا تلك اذا قرة خاسر هواي مشركين په سزا کی دا واپس کېدل خدای د تاوان دي لکه په یو کوټه وجګړی چې دا زما بابل وی دا زما دا فانما هي زجرة واحده جواب فانما هي زجرة واحده فاذا هم بالساهره دا د الله د قدرت پر نسبت باندې دونه ګران کار نه یو چغه سبا ټول مخلوقات په مقدس مکه موجودي فانما هي زجرة واحده فاذا هم بالساهره یو چغه دا ټول مخلوقات په مقدس مکه باندې حل ادا کوي تخفیف دي نبی دا بیان د مقاصد اربعه او عالیه د قران کریم توحید رسالت صداقت د کتاب ایمان به نه ويثبتها باربع مثبتات ذکر کو ويثبت ادم ذکر کچلا سم اربع دي ويثبتها باربع ثابتي دي درا ثابتي دي درا فسلورو دلائل باندې یو دلیل عقلی دیم دلیل نقلی دریم دلیل وحی څلورم حلف داول دلیل تفسیر کو دلیل عقلی دلیل عقلی معنا سره دلیل عقلی معنا دار چې دا مسله د عقل سلیم نه مخالف نه ده او عقل سلیم عقل مریض نه عقل سلیم نه دا مخالف نه ده دا عقل صحیح نه عقلم دلیل تسلیم کوي دا مقصد سے دلیل عقلی دلیل نقلی معنا دار چې دا مسله کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ایواز نه ده بلکې دا مسله نه د ټول انبیاء علیهم السلام په دې مسله باندې راغلي بلکې اولیا په دې باندې راغلي دا مقصد دلیل نقلی دلیل وحی دلیل وحی مقصد دار چې دا نبی رسول الله ځان نه کوي لکه مسله ته کې مسله توحید دا ځان نه کوي بلکې دا واحد د الله طرف نه د الله طرف نه امر له په دې مسله باندې او د حد مقصد دار نو قرآن په محاورې د عرب راغلی دی عرب محاوره ده بلکې ټول عالم کې دا محاوره ده چې څوک تاکید د شی کوي او خبره د چا په ذهن کې مستقر ګرځي نه هغه باندې قسم کوي نو قسم هم د جملې د مثبتات نه دی په محاورات عربیو کې قرآن راغلی باندې د دې وجه قرآن کریم په اثبات د مسلې د فار د استقرار د مسلې په ذهن د مخاطب کې قسم پیش کوي او د خپل تفصیل راځي خدای موږ اجمالی ذکر کو المثبتات اربعه مثبتات څلور دي دلیل عقلی دلیل نقلی دلیل وحی او حلف دلیل عقلی اصاله ثلاثه اقسام دلیل عقلی په درې قسمه دي دلیل عقلی محض دلیل نقلی الزامی یا دلیل عقلی مسکت او دلیل عقلی اعترافی دا دلیل اقسام د دلیل عقلی محض معنا سره دلیل عقلی محض معنا دار چې پاره کې نه الزام اسقاط ته اشاره نه اقرار د خصم ته اشاره مطلق وی خالی وي نه د اسقاط نه د الزام نه د اعتراف نه خالی وي د دې ته دلیل عقلی محض دلیل عقلی مسکت معنا دا چې پاره کې خصم چپ پاتې شوی الزام پاګه باندې راغلی چې چپ شو خو الزام پر راغی چې چپ پاتې شوی الزام پاګه باندې راغلی دلیل عقلی اعترافی معنا دار چې خصم اقرار کړي په مقدمات الدلیل اگر کنه تجل دلیل نه مني لیکن مقدمات الدلیل مني او تدیر فار مثالونه مثال د فرض دلیل عقلی محض غټ عنوانات ذکر کو مثال د فرض دلیل عقلی محض سورہ بقره وګوره یوشتم نمبر آیات نه شروع کیږي دعوا او بفاغي باندې دلائل یا ایها الناس اعبدوا ربکم دلائل شروع شو الذي خلقکم والذین من قبلکم ذات جتاس پیدا کړي ساز بلاران پیدا کړي او دلیل دیم الذي جعل لكم الارض فراشا ذات جګردول ساز فرض مکه فرش دریم السما بنا اسمان ساز فرشت ګرځول دي سلورم انزل من السماء ماء راوري دبرن باران فذ اخرج به من الثمرات رزقا لكم رواسي دباران فزمن ميوي زفار رزق ولا تجعلوا لله اندادا دا في تفريد مسلي فلا تجعلوا لله اندادا
بنت دلائل ته ذکر شو دا یمنی دلیل کدی کنه اسقاط ته اشاره ده او نه اعتراف ته اشاره ده دي ته ویل کیږي دلیل عقلی محض بل دیم مثال د فار دلیل عقلی محض دي صورت کې ګورا پدې صورت کې یو سلو تروش پیتم نمبر آیات یو سلو تروش پیتم نمبر آیات مدعوت ذکر کی وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ بہترین شروع کی گئی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر وما ينفع الناس اتدرل فبداش د اسمانونو کې دیم فبداش د زمګي کې درې په اختلاف تو رات د شپې او ورځې کې څلورم والفلك التي تجري في البحر بین چروان د بدریاب کې د فرض فیض د خلقم پنځم ما انزل الله من السماء مما چرا ورید باران فساد کې فدی مارز مکاش وغم صفيا من كل دابة ومتصريف الرياح أتم وسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون دا جمله دلیل عقلی دلیل عقلی محضنا دارنگی ممتاز سورتونه په بیان د دلالت کې ممتاز سورتونه لکه جمله دا نه سورۃ انعام بنزیش دلال پدې کې ذکر کړي سورۃ انعام سورۃ روم سورۃ فاتر دارنگی سورۃ لقمان دا مختلف سورتونه وګوره سورۃ انعام په ابتدا کې دعوه ذکر کوي پهلوان د حمد الحمدلله والدلائل شروع شو الذي خلق السماوات والارض وذات جبدان کی اسمان عظم کی فضا کی دی وجال الظلمات والنور فضا کی دیار ورناگانی دای سبا ثم الذين كفروا بربهم يعدلون بدليل هو الذي خلقكم من طين ثم قضى اجلا واجل مسمى عنده ثم انتم تنظرون بدليل دلیل هو الله بالسماوات والارض ويعلم سركم وجهركم يعلم ما تكسبون دا سی پنځیش دلائل په دې صورت کې دي مونږه په ترجمه کې موږ دا غي تفصیل ذکر کوو پنځیش دلائل دا کې ممتاز صورت په صورتونو کې په دلائل عقلی کې رادم دے فاتر دے روم دے کیا فدی کی بیان دا دل عقلی دے چورا سورۃ روم بیان دا دل عقلی سورۃ روم ہر صورت کی دلائل شترے عقلی لیکن ممتاز صورتوں په بیان د کثرت دا دل عقلی کې جملے داغینا سورۃ روم سورۃ فاتر سورۃ النحل دې صورتونو کې په کثرت سره دل عقلی ذکر دي سورۃ روم البته کې تقریبا اولس ادله عقلیه دي ولس ادله عقلیه دا شروع کیږي د اتم نمبرات نه ولم يتفکروا فی انفسهم ما خلق الله السماوات والارض وما بينهما الا بالحق ولسوچ کې دي په خپل سرونو کې پدې مسله کې جما خلق الله السماوات والارض بلا کړه الله د عظیم شان کوي اسمان از مکه مگر واست جما به دې دوار کې الا بالحق مگر د فرض اظهار د حق الا بالحق به تخفیفات دي او به بشارات دي به ګوره یو رسم نمبرات کې الله افضل خلق ثم يدنا ثم يعيد ثم اليه ترجعون ثم اليه ترجعون به ګوره په یو شتم نمبرات دشتم نمبرات کې ومن آیاته خلقکم شلم نمبرات شروع کیږي ومن آیاته ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم تبشرون بلغور ومن آیاته خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها ومن آیاته خلق السماوات ومن آیاته منامكم بالليل والنهار ومن آیاته يريكم البرق ومن آیاته ان تقوم السماء دا چې دا نو دي کې دا ټول کبري د دلایل او عقليه او محذونه دي دارنګي سورۃ النحل سورۃ فاتر دې سوراتونو کې بیان د دلایل عقليه او محذو دلیل عقلی مسکت الزامی چې باغی کې خصم چپ پاتې شوی الزام پاک باندې راغلی دا غیر فار مثال وګوره سورۃ انعام دولسم نمبر آیات دلیل عقلی مسکت قل ما فی السماوات والارض وانا چا په تا کې راځي چې بس مانو کې باندې بچپ پاتې شي ولله تو جواب ورکړه ولله دا دلیل عقلی مسکت دغه چپ پاتې شوی دی مطالبه دلیل شوی دا ترته نه دی کړی قل ما فی السماوات والارض وانا چا په تا کې اسمان او زمکا نه چپ پاتې شي قسم ولله وایو الله دا دلیل عقلی مسکت ولله وایو الله قل الله به قل اول رأيت من عذاب الله قلتنا بیان د دلیل عقلی مسکت بیان د دلیل عقلی مسکت شپږ سره تم نبرات ګورم قل رأيت من أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله خبر را کې تاسو کو واخلي الله تاسو طاقت او غنو طاقت سره کو مهر وي سات بظلمانی پوي دنا واخلي لونه دي کی من إله غير الله تو دې ملګا غیر الله تیکم به چپا د شوی قسم جواب دې کړي انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصرفون انظر كيف نصرف الآيات به ګوره په درش په تم نه بلال کې قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر
تدعونه تضرعا وخفيا سوق دے چې اخلاص کی تاسو نه تیارو د وچې د دریابنا چې بلای تاسو نه رفاجزه خورو رو باندې لئن جانا من هذه لنكونن من الشاكرين به قسم چې پاتې شوی دی ولله ينجيكم منها تو ته جواب ورکا ولله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم انتم تشركون الله خلاصون کې تاسو دې مصیبت نه هر غم نه خلاصون کې والله ثم انتم تشركون به لا تاسو مخلوق د الله سجدار ګرځوي ثم انتم تشركون به لا تاسو مخلوق د الله سجدار مثال د فرض دلیل عقلی مسکتا به ګورا سورته یونس کې مثال د فرض دلیل عقلی مسکت چې خصم چپ پاتې شوی الزام پاک باندې راغله نه راغله سورته یونس څلور درشم 15 نمبر آیات د سورته یونس دلیل عقلی مسکتا څلور درشم 15 نمبر آیات د سورة يونس قل هل من شركائكم ما يبدأ الخلق ثم يعيده ضرور دشم نبرات قل هل من شركائكم ما يبدأ الخلق ثم يسوق دے ناشر استاس رمضگاران نداس شخص او داس ذات پیدا کی مخلوق بے واپس کی دی بچپشی بے ہم چپا دے شوی دے خمل خصم سرد مطالبے دلیلنا ولله يبدأ الخلق ثم يعيده ولا پیدا کی مخلوق بے واپس کی فانا يوفكون ولا ولا شدید حق باطل تر توحید نشر ذاتهم قل هل من شركائكم ما يهدي الحق سات مداران کے داش خدا سے طاقت والا یہ ذات کی خلق و بدرت حق معنی بے بدی چپشی قول اللہ یہدی الی الحق اللہ ذات کی بدر حق بین سات والا فمن یہدی الحق احق ان یتبع اما لا یہدی الا ان یهدى هغه تو جهاد کی بدرت حق بین غنے لاگ د چراغ تابعداری وکړي اما لا یهدی فضل کی اللہ تدیو ادغام شوی دے سر بمنی اما لا یہدی یا تو جب خپل لا نومی الا ان یهدى مگر جاء تلارو کجر شی ہمارکم کیف تحکمون فما لكم كيف تحكمون سشتا سرنگ فیصلہ کوي تاسو د بیان د دلیل عقلی مسکت بیان د دلیل عقلی مسکت بالمثال بیان د دلیل عقلی مسکت سورۃ قصص بیان د فرض دلیل عقلی مسکت سورۃ قصص بیان د فرض دلیل عقلی مسکت سورۃ قصص بیان د دلیل عقلی مسکت بیان د دلیل عقلی مسکت چې حسم نو مطالبه شوی هغه چپ پاتې شوی سورۃ قصص بیان د فرض دلیل عقلی مسکتم من جعل الليل کم دے کہ سے نہ بیان د فرض دلیل عقلی مسکتم قل رأيتم ان جعل الله عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامة من اله غير الله يأتيكم بضياء فلا تسمعون خبر را کہ تاسو کو ورته الله پاک پتا سبحان شپه همیشه ورځ نه راوړي تر قیامت پر شپه ورځ نه راځي من اله غیر الله څوک دې مددگار غیر د الله نه تاسو سره نه راوړي افلا تسمعون شپه د غوګونو خدشته کړه افلا تسمعون ورنا ور تاسو دلایل د قدرت ورپسې بیا قل ارایتم ان جعل الله علیکم الليل سرمدا الى من القیامه من اله غیر الله خبر را کې تاسو ګرځي الله پتا تاسو باندې ورځ همیشه شپه نه راوړي آرام دې ورشي من اله غیر الله څوک دې مددگار غیر د الله نه یاتیکم بلیل تسکنون فیها ورځ نورت نستر کی نہ لگی گی افلا تبصرون نہیں تاسو دلائل قدرت اللہ دلیل عقلی مسکت سلورم دلیل عقلی اعترافی دلیل عقلی چند خصم پاگی کے اعتراف کرے حاصل داغیر پر سو مثالنا داغی جملے داغینا یو درشم نمبر آیات دو سورت یونس قل من یرزقکم من السماء والارض سوک دے چیزر کی تاس آسمان او دزمکنا سوک دے مالک دو گنوں سوک دے مالک دو سرگوں سوک را باسی جواندے دمڑی نا مڑی رض جواندینا سوک دے تدبیر دار کار کا ان کی فسیقول اختراف موجود شو فسیقولون اللہ مشرکین پر ایک انکار نہ کئی وائشی و اللہ فقل افلا تتقون مقدمات دلیل منی و نتیجر منی افلا تتقون ولزان سیتی تاثر شرکنا افقل افلا تتقون ولزان شیط تاثر شرکنا بالمثال نفارت دلیل عقلی اعترافین اگرہ صورت مومنون یوتیا نمبر آیات شروع کی گئی سورۃ مومنون قل لمن الارض ومن فيها سلورتیا نمبر آیات قل لمن الارض ومن فيها ان کنتم تعلمون چاپ اختیار کے مکرہ سوچ بدی کے لیے سیقولون للہ مشرکین پر اعتراض کے بدی بان اعتراف کئی سیقولون للہ اور بسی بے گورا قل من رب السماوات ورب العرش العظیم سیقولون للہ بہترین گورا قل من بیدہ ملکوت شیء وكل شیء وهو يجير ولا يجار علیہ سوک دے امن اور کون کے سوک دا پر خلاف کیا من شور کولے سے یقولون للہ نظر بدیو چی والا دلیل عقلی اعترافی بے گورا سورۃ عنکبوت
सूरत अनकबूत आखिर के वला इंसान तो मन खलक अस्समावाति वल अर्द यक़ूलुन अल्लाह कद मुशरिकीन अरब दल वक़त न तफोस के जदाफना अजमत आसमान चा पैदा करी नर सोमे चा फकार के लगवरी दी यक़ूलन अल्लाह फअन्ना युफकून बेदम गुरा वला सही इंसान तो मन नज़ल मिन अस्समाइ मान फअहया बिल अर्द बाद मौतिहा बारान सो करे फजे बनजर होने सो की नदी के मुशरिकीन इतराज इनकार न कई इकरार कई यक़ूलुन अल्लाह वल हम्दुलिल्लाह बल अक्सरुहुम ला याक़िलून दारगी सूरत मुंगरा अवलियो सूरत लुक़मान की सूरत ज़ुखरुफ की देते हुए लिखी की दलील अक़ली है तराफी देम दलील वही मकसद में जिक्र कर जदा खबर है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दार फरजाना की बल्कि भी अम्रिल्लाह बि वहील्लाह वाहिद अल्लाह सल्लल्लाहु फरजाना दलील वही दो किस्म या वही आमा बल वही खासा यो दे वही आमा अवल दा वही खासा वही आमिर फार मिसाल फार लावल दलील नकली वही आमिर फार मिसाल दामकना वह उगरा सूरत नहल टोल अंबिया अलैहिस्सलाम तो चला रालीगिरी दी टोल अंबिया अलैहिस्सलाम रालीगिरी पदी मसले तौहीद बाने वह आमा बयान दो है मा सूरत नहल शपक दरशम नंबर आयात दो सूरत नहल वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इब्दुल्लाह वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इब्दुल्लाह वज्तनिबुत तागूत शपक दरशम नंबर आयात हर पे जाने करे हम पार मत की पैगंबर पदी मसले बाने अन इब्दुल्लाह वज्तनिबुत तागूत वमिनहुम मन हदल्लाह अलगदरिशु तातना बाज हासो चलाओ दे तो बदरत दे मसरी वमिनहुम मन हक़्क़त अलैहि ज़ुलाला वसीरु फिल अर्ज़ि फंजुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन यता चादा मसरत रोजन गणदा अंबिया खबर रोजन गणदा या अंजाम गोरा बेगोरा को सूरत अंबिया पिंदिशम नंबर आयत की बयान दो वह आमा याउमी तरीके से वह टोल अंबिया अलैहिस्सलाम तआला पदे मसलबानी करदा वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नुही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून टोल अंबिया अलैहिस्सलाम पिंदिशम नंबर आयत पदे मसलबानी अल्लाह निगरी दे वह दे करदा वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नुही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून जनसरे बोलतो है लग दे बात में करे वल्ला ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून बयान दो है आमादान की सूरत नहल मक्की आयत की वगैरह लंबे इशफक दरशम मक्की लंबे आयत युनज़्ज़िलुल मलाइकता बिर्रूहि मिन अम्रिही अला मन यशाअ मिन इबादिही अनज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून अनज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून रानी की परिस्थिति फवाइद को वाहिसरा बिअम्रिही पकुल हुक्म बाने अला मन यशाअ मिन इबादिही चंबिया अलैहिस्सलाम जान अनज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून हर पैगंबर था वह शहद मसरी अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून दा बयान दो है आमा बयान दो है खासा बिल पैगंबर अल्लाह पाक वह देखने करिदा नूह अलैहिस्सलाम तो हुद अलैहिस्सलाम था उगर दा के मिसाल बयान दो है खासा सूरत कहफ आखिर के जिक्र के कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद सूरत कहफ और इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद वमन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहन वला युश्रिक बिइबादति रब्बिही अहदा बेगुर सूरत तहा के मूसा अलैहिस्सलाम तो चुड़ंबे वह के दरा लंबे वह तो बदश हुआ इन फस्तमी लिमा युहा इन्ननी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदनी व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री व अना अख़्तरतुका फस्तमी लिमा युहा।